دا نن سبا چې اجلاګان دي کنه بيد بيد ما مي کنه چې خلې نه مسو پليتي ورته وزي دي خلکو ته دا اجلاګان نه دا پیسو د پاره راغدي دي پیسو د پاره راغدي دي وروره وروره خلکو کورونه وران کړو څوک په ګولو راوالولو څوک په نشو راوالولو څوک په څه راوالولو وروره څوک به د جهانگیر پیښې کوي څوک به د شهید خان پیښې کوي څوک به د عباس خان پیښې کوي څوک به د ژوندي خلک چې دي د هغو پیښې کوي که نه نو چې ژوندی سړی د هغه پیښې باندې ته مخکې نشي تللی ایک ټینګ در کې شته ده وروره تا شی بل طرف ته ځکه چې خلک ژوندي دي او ته د هغو پیښې کوي خدای دغه جینۍ مو چې په میدان ګډېږي هغه سره وادم په کار نه دی مانه خو چې په کار یې به داسې په کور کې کښېنوه په میدان یې مه ګډوه دا بعضې بعضې ورسره ودونه کړي په میدان کې اوس هم ګډئ دا ما خیر نه کنه ته به ګوره کولا خبرې کباب چې راځي ته به سپینه قسم په خدای چې مانه خفه دي په دې مانی زه چې بس واده ده وکړئ داسې نو ته بیا هم ناست یې همدې ګټې ته ناست یې مانه نو ما خو هلک ته وي مای ته څنګه د اجلاګان شو کنه یاره دا اجلاتوب سره زما شوق ای ما خدای خدای کور لوټي لوټي کښې دا اجلاتوب سره شوق پیدا شوی دی کور د لوټي لوټي شا خو چې نن سبا په فلم کې یو جهانگیر ساته یو شهید خان ساته صحیح شي دا دوه لکه کسان تا وساتله او نور وسه تقریبا لږ د کاش ولا دا ټول کاش دی په اته لکه لس لکه روپۍ کې راټولېږي صحیح شي نو بس تا ورمې لس اته لکه روپۍ چې خرچه نور راشي کنه چې ځان ته چې ته مثال دې خو نورې ډېرې کیسې دي مله خبرې نه شوم کولی مله وسه غله ته جوړېږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مراد علی کٹلنگ ما د پرواز ٹی وی لخوا او یو وار بیا موجود ما په کوهات کې سید راز شنواری صاحب سره قدر منو تاسو پتا دي مخ کې دوی سره یو مرګش کړي وا دی بګه ډیر خوله خوله خبرې کړي سپین سپین خبرې کړي دوی خو راز پدی دوباره نه دوی ډیر زیات سپین سپین خبرې کړي ډیر زیات خوږی خبرې کړي سید راز په خپل پروگرام کې ترکاری هم سړیو شو السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر علی زړګیا هر کله راشه خوشاله اوسئ خبرې به کوو گپ شپ به لګو خو ما غسې سپینې سپینې خبرې به کوو کمې چې دا بله پیره تا خبرې کړو ما غسې سپینې خبرې به وکړي چېرته چې زه پردي غمونه راوړې او موږ ته چا باندې ډبې بل دا مقصد دی ښه ته کوارته چې راځې که نه موږ چا سره په لانجه اچھی ښه وای شي چې دې بره کوم ټاپک راوړی ټاپک غوړ دومره خاص څه نشته بهرحال خبرې اترې به کوو گپ شپ به لګو که مونږ ورو نن سبا په ټیک ټاک باندې یا په داسې په عام سوشل میډیا باندې که مونږ ورو زموږ د ینګ کول چې کم دی دوی د کوم چې شی میل دي هجړاګان چې ورته مونږ وایو په هغې باندې ډېر عجیبه عجیبه ویډیوګانې ورسره کوي ډېر عجیبه عجیبه مطلب موبایل هم ځان ته نیولي پیسې هم ورکي او دغه هم ورکي او د ډانس ورکي او ډېر عجیبه عجیبه دغه ورکي دی والی سره ته سره خدای خیر زړګیا دې چل دی که نه زه تا ته د یو خبرو وکړم د هجړاګانو باره کې خبر یو لمنه پر یو خسته خبر لاغه کوم یو اجلاو د مته هوټل د قسم قسم خلک راځي کنه قسم کنه نو دلته رااله نو ما خو حالت ته مې ته څنګه د اجلا غان سو کنه ای یاره د اجلا تو سره زما شوق ای ما خدای خدای کور لوټي لوټي کښتا اجلا تو سره شوق پیدا شوه دی کور د لوټي لوټي شا زړګیا دې چلو چې د اجلا غان نه دي چې کوم باقی کت اجلا غان دي باقی کت قسم د تو کومه چې دې پیدا شي کوم اجلای کنه هغه نه خلکو دوا خيستا خلکو باندې دوا خيستا ورته به چې ما سر خو قسم په خلکو باندې ځانونه چپ کولو پوه شي او هغه به په سلو کې یو دوه اجلاګانې دو پرسن دا نن سبا چې اجلاګان دي کنه بېده بېده ما مي کنه چې خولې نه مسو پلیتي ورته وزي دي خلکو ته دا اجلاګان نه دي دا پیسو لپاره راغلي دي پیسو لپاره راغلي دي وروره وروره خلکو کورونه وران کړو څوک یې په ګولو راوالولو څوک یې په نشو راوالولو څوک یې په څه راوالولو او خبره وره یو بل خبره ورته کوم دا عوام هم ډېر کمه کړلی دا بعضې هر سلګون به ورکوي سلګون او اجلاب هلته لاړ شي او بیا ورته راشي او هغه سره جو خودرېږي هلکه په خوا خو به یوه کیمره وه او واده واله واله چا یو وړې به نن سبا خو هر چا سره کیمره ده هلکه ته خو څه اوبو نه راوړې ته به د چا زوی د چا به خورې د چا به ورارې هر سړي ته موبایل نیولی نو ستا به ماما څنګه ګوري تا به خورې څنګه ګوري صحیح ده دا څه وځي زما دا ماشوم څه او ته پیسې سلګون وته ونیسي هغه هلته لاړ شي بیا په شهر راشي ته بیا ورته ورکې بیا لاس من راته وکړي دا مړه انسانیت دی دا خو خلک ګوري ماشومان یې ګوري زنانې یې ګوري یو قسم ډېر مخلوق یې ګوري کنه نو موږ به د خلکو دا اجلاګان چې دي کنه پخوا اجلاګانو دا یاره زه تا ته یم کنه زړګیا چې موږ به په دې سټیج باندې کار کوو په نشترال کې هغه وخت یو لیلا اجلام یو خوشبو وه په ایمان ده ته یم کنه چې ښه مشهور اجلاګانو خو نه د هغو د لاسه څوک مړه شو
نو دا غو د لاسوک په نشین نو وخت دا خو بس د ایلانګان شوې بس ما یار یا الله که پوښښ دغه سړی ما سره ناجر کې ته نو دومره پندل روپۍ وخه کور وران کې او بیا چې ګوري هغه تابل سره تا شرط برداشت کولې شي بس داس لزان ولې نه تاولې لیا وي غوې ماته نه جوړ شي چې پلان یې کې ایلای وشتل دی خو دې چې وی یار مطلب دا خو دې ته یو کمزورې مخلوق خلک وي کنه نو چې دې کمزورې مخلوق نو دغه مطابق د کار کوه ګوره امدا خبر کوم کنه دلګه ابل زمو به بوچې دې قاتم ای دا ایجلا پیدا کړل چا دې پوه شي ایجلا پیدا کړل نو بالکل الله پیدا ولا الله دې پیدا کړل چې ګټ شپ میدان کې قسم بخده چې په خوانی جماعت یادې ماته نن شل کال پنځیش کال مخکې چې کوم بجلاګان قسم بخده چې کوم کور کې پیدا شو هغه ولې غوا ساتله لیبی می خ ساتله خپل کور کې بس لګي بار بډیر بوتم نه کور کې هم کارونه کو بار دوه خو یا ما دومره تعلیم کړی دی بس خلک ورته دا وازونه کول دا کول تا ته به خلک وې ته وازونه دا کول تا دومره تعلیم کړی او ته دا به تر علی په میدان کې اوس غړېګا او خلکو نو 100 روپیه بیا غزنه په شهر ازه بیا ورته 100 ګون 500 چې از ما ډیر نوم دی نن سبا اجلاګان میجلاګان نشته وروره پیسو لپاره راوتری دي د خلکو کور ورانول لپاره راوتری دي دا په کار چې حکومت نه دی دا چې وګوري چې دا لکه او دا اجلا په دې ترګه ډوړ دني شي څو خو شرکت به دوکي الکه کورونه خلکو وران شو خلک تابا شو خلک په ګولو راغله په ایسو راغله صرف د دې لپاره راغله په دې سامان لکه نه شرم شته نه آیاشته دا کوم کار دی زړګې د اجلاګانو باندې زړګې د 2% اجلاګان دي او دا 98% شي د لکان دي او نو هغه بل خلک دي نور خلک دي څه مقصد د پار راوته دي او جنې خو زه واده به سره اجلا سره پته سو کې مړه کور دو خدای وران شي خدای هغه جنې مو مرشي په میدان کې دی هغه سره وادم پکا نه دی مړه خو چې پکاره به شي په کور کې کې نه و په میدان یې مګړه وا دا بازي بازي وسره ودونه کړی په میدان کې اوسم ګړی دا ما خیر نه کنه ته به ګوره کولای خبره کې باب زیراجه ته به بسم الله قسم په خدای چې ما نه خفه دی بده منی زنج بس وعده دا کوی داده شه نو ته به هم ناسې هم دې ګټه نه ناسې مړه الګ به خو په کور کې نه وکړ چې وعده وسره کو به خو په کور کې نه و او نه چې ته په میدان کې ګټه نه هغه جنې ته خدای کور وران کی چې په میدان کې ګډیږي او هغه چا سره وعده کوي به هم ګډیږي به سره وعده مکوا جنې خو وعده دې د بارګي چې ما ته سهاره ملو شي ورته جنې کوي چې دې فیل نه وعده شوي هم دې شو بزنس نه غنه کسنې خو په عزت پایا ناسي والله که چا به مخ مو کوته او څه پکې دې چې بس به وعده شي او بیا راو تختی کله موږ د ازمک په هغه باندې ډېر جنا کې نومونه نالو الله دې اوس خوشاله لري چې بس کورو کې ناسي به چا لیدلې نه دي حقیقت بالکل څنګه بختو سیټ ټاپ اکټر نه وي چې واده شي خبره ختم چا لیدلې نه دي ډېر خلکو نه د پوسو کې ځي انټرویو کوم دا غیر موږ ته پته نشي کوم دی او چې دا یو نیمه په کې واده وي یا دې واده وکړي ګورو بل ورځ بیل په ډرامه کې په ټیک ټاک کې بیره میدان ته شي وخت دې د کور د غنه موټه کنه شو واده د کانو بیا دا شی به ولې کوي خو واده نه کولای کنه نو دا به ضرورت هغه حساب دی د اجلاګانو باره کې مل خبرې وکړي چې اجلاګان اجلاګا نشته وسیر پیسو را پاره وو پیسو کې ګیم دی راخه هغه موږ ګور په ټیک ټاک باندې سبا سو په جرمني کې سو په یو ځای کې سو په بل ځای کې جیبا جیبا ټیک ټاک ټیک ټاک جوړي نه شي ملته هغه اجلاګان نه یادوم سو جیبا بیهوده او به ډیر سب مړه اخلاق نه غا نو ستا خبرې دا سیر پیسو کې سره پیسو کې سره درګیا کدو به ته جی کاغذ حال دم خدای والی سیدی کاندې نه لاړ شي مزدوري ته حال دل دخه خاندانی خاغي حال دل لاړی بس پر دسر کاټی کو ساتي چې ساته ویزا کوم زړه دا کوم دا کوم په چل ولی ال ترو غواړي اج مخامو خو ګری دا څه لی با پرالا وای شي نو به پری دی بیا غوړه غوختي هغه بسل ته به شي ششت کې ځلندن تر اغلم زه دوبه تر اغلم زه دل تر اغلم دل دا یو خدای والی بس چا ورته هغه کړی سپانسر کړی او بس هغه راوستي وځه هغه چلته ماحول وګوري به خو خامخار ځکه بس خبر نیوانه نشته کنه بل تاسو غوډه زیات سینیئر ایز ای پروډوسر تاسو کار کړی ایز ای ایکټر هم کار کړی دی په کڅا سو په وخت کې چې کوم فلمونه جوړیدل تقریبا هغه به ریکوري هم کوله هغه به غټم کوله تاسو به ډرامې هم جوړوري هغه هم غټه کاله اوس کوم ګورو په فلم باندې 70 80 لک روپې ولګي او اخیری کې بیا د اخیری ریکوري 12 لکی یا 15 لکی یا 20 لکی نو پاګه کې په دې فلمونو کې سفر غنیو مطلب څه مشوره څه ورکول غواړم تاسو موږ دې سینری زړګیا د شلې چې زه خو د فلمونو دنیا نه وځډه راوټم خو زه به تاسو ته یو خبره کوم ترجمه چې هغه کوم وخت کې مونږ کوله فلمونه کنه زه به تاسو دا وایم چې د باډي ګارد فلم چې حکم دا د سیو 13 14 لک روپې کې جوړ شوی 13 14 لک روپې کې دا نسیم صاحب د خو یو بخي یو ډایریکټر الله پاک دې جنې دی پردوس په نصیب کې چې لکه دنه خو ډایریکټر پاغه وخت کې نو صحیح ده 13 14 هغه لکه او تقریبا زم چې 20 ورځې کې تقریبا دنه دنه په لمو ملاټ ور شو کاستم پورا خوب مضبوط خوب اورورا چې કહاني دې مضبوطه کہانی منه اول نه کینا
خو یو کمره بونی سی کنه دا دا چې مخلوق د ملای شي بین سکریپټ لیکل کې دی شي نه مکالمې لیکل کې دی شي وی لیکات څنګه کا او لوکیشن وګور دا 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 بس دا دا فلم بس لس ورځې کې ټولم دوه لس ورځې کې نن سبا چې فلم د 15 دوه لس ورځې نه بره شو کنه خپه د خوې شو ورو پوه شي ځکه چې دلته به د سیکټنان شته دی کنه تب ور مې زلو خو شته بیره غواړي او چې بیا سیټ ته راغله او تا ته وخت راغله کنه بیا دا هو او چا پلار به قابو کوي ها بس ماته کمره جوړه راکا ماته دا شه راکا ماته دا راکا دا راکا دا راکا نو چې بیا چې دا شه نه وګدیږي بیا کیسه بل طرف ته ځي نو اوس وخت د سراغ زرګي ګور ته شنه شتنې دی یو په خبر دی یو کراچي دا بس د دین مڅم له شه راشي کنه نو اوس خوير ډایریکټر او خوير پروډوسر اغه دی چې په کم بجر کې شه را ټول کی کم نه کم بجر چې څومره کم نه کمی پوه شي چې غولګر نه کیږي خو بیا هم چې سړی ورته غوتی وشمال جن دا دا بس یو بدرې کسان دي خو ساتي چې دا غپلم زما شی پوزیشن خراب نشي پوه شي او بده نور زړګی چې بده وخت چې کم بجر کې پینن جوړ کړو بچبي او کنه چې اتیاله کړه اتیاله خو خاصي غب دې منه دا خو بالکل زما نم نه اتیاله کې روپې کې پلم چا جوړ کړي هغه معلوم خلک دي جانګیر دي شاهد دي ارباز دي عمران دي دا کسان دي ټول ولا حساب را ټول کا د ټول د 12 روپې نه جوړيږي پوه شي نو تا دا اتیا لا کوته څنګه ورسې دي د اختر پیلم نه دي کنه اختر پیلم خبره نه کوم بغیر د اختر پوه شي بغیر اختر پیلم دا ټول خلک من 12 روپو ته نه شي خو چې نو سبب پیلم کې یو جانګیر ساته یو شاهد خان ساته څه شي دا د والا کسان تاسو ساتل او نور وسه تقریبا لک زکاش ولا دا ټول کاش دی په 12 روپو کې را ټولي پوه شي نو بس تاور مې 12 روپو چې خچ نور راشي کنه چې ځان ته لګاغه نو بس دا دی چې زړګیا به بغښیم لک چلیږي او کنه به والو کی کنه نو بس بیا خو څاګی چاته سویلې شو نه به کې دي چې 2 مولګي درې 2 مولګي چا منه کوته اوس نشي کې خو دې روان وای شي چې ته مثال د ګرونو دي کې سي دي مله خبرې نشم کوله مله وساجه کوله ته جوړي کی شي سپیر دې لګره او کنه نه لاړه ما خو بس بس خلک بوئګي من خلک هم کوم کلا نه دي خلک هم بوئګي کنه مگر ور دغه سی حساب دی او فلم په بجټ کې به نور نور کاتي نه حساب دی فلم بجټ به صرف په خدای په خدای په حساب دی دا غوې خوراک دا غوې کمره صرف په حساب دی ګوره ځړګه کمره حساب کا راله وس دې زمو خاطر دا حساب کا زه خو دې کې دنګ دنګ نشم برداشت کولای دې خو نور نخري نشم برداشت کولای بکاج کوم بروسر کوم ډایریکټر دی هغه ورته لګا ډایریکټر هم یو کس یو ډایریکټر به دې کې ډایریکټر نوم بدنام شي یو خبره ده بل هم کوم یاره تا خو ماته ویل چې دا فلم په 1.5 لک جوړی دا ولې په 50 لک جوړ شو نو غریب هم بیګيري به زم چې دا مرته چې کور ته لوټي لوټي ش کور غنمو ډکښه تا ته ما ویل تاسو خو دغه شینه تاسو را منو حساب کړی چې هغه ورته وی چې دغه شدا زما په پیلن دا خرچ راغلی چې تا ورکه خپل کار کول خاني کړی هغه خپل کار دی ها نو زه کوم خرچ را دا دا چې دا یو کس ځان سره ډایریکټر یو کس ځان سره ساتي چې ورته پیسې لګوي لیکا دا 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 تلیکا او چې دا و چې یو ټیم شو دا په چو کې مثال دا بل طرف تر اعظم چې دا و چې یو کې ځان دي چې ماته دام راوړه دام راوړه ناشته کې دام راوړه دام راوړه زمونه دي چې خپل رسی دي شي دغه خپل نشي رسی دي زګي ها ا بیر په لسه واکیږي تاسو تر دا سپ درته و نن سبا ډیر زیات نوی کسان راغلي دي مطلب انډستری نوی کسان پکار اندي دا څومره چې راغلي دا نوی دغه سي زړه شوی خبرال وس وسني نوی کټرن په حوالی سره وایي سړګیا د شلې چې نیو وکټران شې دي کنه دا خو ما مخیم ویل چې الله کا راځي صرف شوق ساتي بزنس ته نه مو جوړوي صحیح شو خو په ایمانی ته په دې نیو وکټرانو کې دا څه کسان زه ګورم چې ډیر قابلیت لري زکه دا ډیر ګران کار دي چې د خلکو په منځ کې ودرې او ته ټیک ټاک ځان ته جوړاوا او دا نو خلک دا ډیر ګران دي کار کې سړي کې کار شتا د کې کار شتا خو دا پوي نه دی پوي څنګه نه دی ورور څوک به جانګیر پیخې کوي څوک به شهید خان پیخې کوي څوک به درباس خان پیخې کوي څوک به ژوندې خلک چې دي دا غو پیخې کوي کنه نو چې ژوندې سره دا غو پیخې مې ته مخ کې نشد لې ایک ټینګ در کې شتر ورو ته شه بل تر تر ځکه خلک ژوندې دي ته دا غو پیخې کوي نو غو ژوندې ولې نګورې ځه اول نګورې نو دو په کاچ د خپل شته جام ستا کوم لوټین دی په ماغه لوټین کې ته هو کا وای شي دا د شلو چې په کار دی چې دا شاهد خان کوم ایک ټینګ دی د جانګیر خان زه تاسو خبر وکم یا د فرمان عمر دي سره راما کولا نو هغه کې یو انتر د سیرالا چې هغه کې د جانګیر نومم دی درباز نومم دی د شاهد خان نومم دی او د محمد حسین نومم دی نو فرمان عمر زه ډایریکټر نو ما ورته دا خو څلور کسان دی او د انتر کې څنګه را کور کو بس ما دي دا کار ساده ازمانه دی کنه ما ښه بس ما زه بس ته ولا غواړم چې ورته کې واخیسته نو شاهد خان راغی نو شاهد خان سره کوم دې سی وکړم څنګه دا مو سره وکړو جانګیر نوم چې راغی هغه سره مدار شه وکړ کنه لاسونه مدار شه دا سی کړ
محمد حسین چې راغی نو هغه سم دا پیسې اوچا تکړه کنه او چارباز راغی خپه نه شي روړه خیر شی تاسو درې هغه سره هم دا اوږه وخوځوله د ځکه چې دا هغه اوږه ده کنه نو بس ما هغه بل هغه شتیل مسله ونه پوه شو ډانس کنه ما ډانس کې دا قابل دی کنه نو زړګی ته شل دی چې زه دې خلکو ته دا یم چې تاسو کوم دا نوي کسان چې دي کنه زه اوس هم دا یم بیا به هم دا یم بیا چې بس نن سبا هغه شته نه دی بس راشي شوق پوره کړي او زه صحیح شو کاروبار آیو د چا پیخې ما کوي هغه چې څنګه کوي هغه به ځکه د شته د اکټنګ پکې شته کنه ځکه چې جهانګیر پیخې چې جهانګیر پیخې کولی شي د حسن کار نه دی جهانګیر خو سوپرسټار دی شاهد خان سوپرسټار دی ارباز خان سوپرسټار دی محمد حسین سوپرسټار دی چې دو پیخې تا درځي خو تا کې څه شته کنه قال که تخپل شعر ونیسه دا کوم چې ډیر وګړه زړګیا ډیر وخت نه لګی نو مې نشم اخیسته دا خلکو په خور روان دي او پاتې دي بالکل خپل لګا نه کینو پاتې ته خپل وکا ته ان شاء الله مخې تلش ها نو دا خبره ده زړګیا نور به څورته وای اډیک شو بس نور مخکې نه زګ نور مخکې زنه ته بیا غا تیر شي وی انټرویو باندې ما تړي رخل کو دغه کړی تاسو سکه سکه اډیر ما سید رضا صاحب قدر مونږ دا سید رضا صاحب چنګو سر غب شپو لګو کوار تر هغه نو ما شي دوی سره غب شپو لګو کې شي غا تیر شي انټرویو کم پبلک کتری وا نو ډیر زیات ډیمانډ نه کو چیر تاسو دوی سره پیر بیا مرګ وکې نو دوی خو بیا رالو مرګ مو سره وکړه ډیر خوږی خبر ګډیر سپین سپین خبرې کوي یقینا چې تاسو باور دې ډیر زیات سپین خبرې وکړي نور مخکې سره زو کې شي بیا ډیر زیات اوټکیږي نو اوس په درځي اجازه تو غواړم هر شرطه چې خوشاله اوسه آباد اوسه مرلا پامان.